او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نیت کړی ده چې مونځ اوږد وکړي، په مانځه کې قرأت زیات ووایي. خو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په لمانځه باندې درېږي، په دې وخت کې د یو کوچني او د ماشوم د ژړا غږ اوري رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام مونځ نه اوږدوي، مونځ زر کوي. دا د څه لپاره؟ دا د مور د رحمت له امله، ځکه چې د مور زړه د خپل کوچني ماشوم پر لورې دی. اوس ته احساس کولی شې چې د مور احساساتو لپاره ستر درناوی شته، او د مور احساس څومره ارزښتمند دی. په دې ارزښت باندې هغه څوک پوهیږي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارښوونو نه خبر وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 50 کاله وروسته زی د خپل مور د قبر تر سر درېږي، او د خپلو مبارکو سترګو نه اوښکې تویوي او ژاړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره ژاړي، غږ یې پورته کیږي چې شاوخوا خلک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای ژاړي. آیا کله دې د مورجانې قبر ته لاړې؟ هلته دې د تضرع او د عاجزي لاسونه خپل رب ته لپه کړل؟ د خپل مورجانې لپاره دې د الله رب العزت نه بښنه وغوښتله؟ نو که داسې وکړې، ستاسو کور به ستاسو لپاره جنت وي. او که په ژوند کې د مور په قدر باندې نه پوهیږي، د مور په ارزښت باندې نه پوهیږي، د مور احترام نشي کولی، نو ستا کور ستا لپاره جنت نه، بلکې ستا کور ستا لپاره جهنم او دوزخ دی. نو قدر مولا اوریدونکو، مسلمانان ورونو او خویندو، راشي چې په دنیا کې خپل کورونو نه جنتونه جوړ کړو، او دا هله چې د خپل مورجانې په ارزښت باندې پوه شو، ځکه د الله د رحمت یوه نمونه او بیلګه په دنیا کې هغه مور ده. که ته د مور په قدر او په ارزښت باندې پوه شوې، نو د الله رحمتونه به په تا باندې نازل شي. چې کله د الله رحمت په تا باندې نازل شه، نو ته به په ژوند کې کامیابه، او کور به ستا لپاره جنت وي. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، راځو لنډې دمې ته، دمې نه وروسته پرونه دوام لري. ملتیا مو وکړه. रात ग्राना कर हर चावे जमा मोरे, रात ग्राना कर हर चावे जमा मोरे। बाहर वक्त जड़वे दस्ताया दूना। खदर मनो अवरिदुन को भी हम जमंग सलामुना अवनी की हीले ओमाने। آیا تاسو د حضرت سلیمان علیه السلام له داستان او د واقعې نه خبر یاست؟ حضرت سلیمان علیه السلام دوه میندې ولیدلې چې په یو ماشوم باندې سره جنجال لري، او هغه ماشوم هم هغه ماشوم ده چې د مور شیدې خوري، کوچنی دی. هر یوه دا وایي چې دا ماشوم زما دی، مشرم وایي چې ماشوم زما دی، او کشرم وایي چې ماشوم زما دی، ځکه د دې دواړو ماشومانو نه یو ماشوم لیوه او سپی خوړلی و. نو دا دواړه میندې حضرت داود علیه الصلاة والسلام ته ورغلې او شکایت یې وکړ. حضرت داود علیه الصلاة والسلام فیصله وکړه چې دا ماشوم د مشرې ښځې دی. هغوی په خپلو کې په جنجال وې چې حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام یې تر څنګ تیرېده. حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام ترې پوښتنه وکړه چې څه خبره ده، ستاسو په څه باندې جنجال دی؟ هغو دواړو ښځو واقعه ورته او پیښه ورته بیان کړه چې ما ماشوم درلوده او دی هم ماشوم درلوده، سپای راغی یو ماشوم یې وخوړه، او زه وایم چې دا ماشوم زما دی، او دا وایي چې دا ماشوم زما دی. ستاسو پلار فیصله وکړه چې دا ماشوم د مشرې دی. تاسو اوس ګورئ سلیمان علیه السلام د مور رحمت څرګندوي. سلیمان علیه السلام ورته وایي تاسو چاړه راوړئ، زه به دا ماشوم په منځ کې نیم کړم، نیم به یوې ته درکړم او نیم به بلې ته درکړم. نو سلیمان علیه السلام امر وکړه، چاړه یې په چټکی سره ورته راوړه،
آیوی ښځې زر وویل، الله دې په تا ورحمیږي، پر ما رحم وکړه، هغه زما کوچنی نه دی، هغه د هغې دی. سلیمان علیه الصلاة والسلام وفرمایل، الله دې په تا ورحمیږي، هغه کوچنی ستا دی، ځکه مور د خپل ماشوم سره رحم لري، مور خپل ماشوم سره مینه لري، مور په خپل ماشوم باندې ترحم لري. سل فیصده ماشوم د هغې و، هغه ویرېدله چې اوس به سلیمان علیه السلام نیم کړي زما زوی، زه زما دې نه یي، دا خو به یې وساتي. حضرت سلیمان علیه السلام پوه شو څوک چې دغه عاطفه لري یوازې مور ده، یعنی هغه د مورنۍ عاطفې په کشفولو سره په حقیقت وپوهېده او حکم یې وکړ چې ماشوم د کشرې ښځې دی، د مشرې نه دی. الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي، ففهمناها سلیمانا، نو په هغه وخت کې موږ د پریکړې صحیح صورت سلیمان علیه الصلاة والسلام ته وښود. مور تا سره دومره ترحم لري، مور په تا باندې دومره شفقت لري، مور تا سره دومره مینه لري، نو ته به ولې د خپل مور جانې سره مینه نه کوې؟ ولې به د خپل مور په ارزښت باندې نه پوهېږې؟ راځه د مور په ارزښت باندې پوه شه چې الله رب العزت ستا ژوند او ستا کور په دنیا کې ستا لپاره جنت وګرځوي. همدارنګه مور د الله رب العزت کا ډیر د اجر او د ثواب مستحق ده. الله رب العزت مورجانې ته ډیر ثواب ورکوي، ډیر اجرونه ورکوي، ځکه مور د الله رب العزت په وړاندې ارزښتمنه ده. له همدې امله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د اولادونو د تربیت په مقابل کې د مور د اجورې په اړه فرمایي چې هغه د لمونځ کوونکې روژتي همره اجر لري. یعنی یوه خور ده چې هغه ټوله ورځ روژه نیسي او شپه تر سبا منځونه کوي، خو داسې یوه مور هم شته ده چې هغه د خپلو اولادونو روزنه کوي، د خپلو اولادونو په تربیت باندې مصروفه ده. الله رب العزت چې هغې ښځې ته چې هغه د ورځې روژې او شپې منځونه کوي څومره اجر و ثواب ورکوي، دومره اجر و ثواب به الله رب العزت دې مور ته هم ورکوي، ځکه دا مور خپل ماشوم په غېږ کې نیسي، ځکه دا مور د خپل ماشوم جامې ور بدلوي، ځکه دا مور خپل ماشوم ته شپه او ورځ شیدې ورکوي، ځکه دا مور د خپل ماشوم سره یو ځای بیدیږي، ځکه دا مور په شپه او ورځ کې څو څو واره د خپل ماشوم لپاره راویښیږي، د هغې جړا کموي، هغې ته شیدې ورکوي. نو په دغه ټولو صحنو کې چې مور دا زیار باسي، مور دا تکلیف وباسي، الله به دې مورجانې ته دومره ثواب ورکوي لکه هغې ښځې ته چې د ورځې روژې او د شپې منځون کوي، چې څومره ثواب الله هغې ته ورکوي دومره به دې مور ته هم ورکوي، ځکه مور د الله په نزد ارزښتمنه ده. نو خویندو او ورونو، چې کله مور د الله په نزد ارزښتمنه ده، ستاسو په نزد به ولې ارزښتمنه نه وي؟ تاسو ګورئ یوه مور دوه ماشومان، درې ماشومان، څلور ماشومان او پنځه ماشومان زیږوي او د خپلو ماشومانو سالم تربیت ترسره کوي په څو کلونو کې او په څو شپو کې، الله رب العزت به دې مورجانې ته څومره اجر و ثواب ورکوي. نو کم تکلیفونه مورجانې چې ته اوباسې د خپل اولاد سره، د هغو په تربیت کې، د هغو په سالمه روزنه کې مایوسه کېږم ما، ناهیله کېږم ما، الله رب العزت څخه اجر لري. اگر که ستا اولاد ستا په قدر باندې نه پوهېږي، خو الله ستا په قدر پوهېږي، ته الله څخه ارزښت منه. د اولاد چې ستا په قدر نه پوهېږي، ستا په ارزښت باندې نه پوهېږي، د دې به د دنیا ژوند هم خراب وي او د آخرت ژوند به هم خراب وي، کور به دې لپاره په خپل ژوند کې جهنم او دوزخ وي. اما هغه اولاد چې ستا په قدر باندې پوهېږي، ستا په ارزښت باندې پوهېږي، ستا لاس نیسي، تا ته د مینې او د محبت خبرې کوي، الله رب العزت به د دې اولاد کورونه په دنیا کې جنتونه جوړ کړي او په آخرت کې به هم الله سکا په اوچته غاړه باندې ولاړ وي. همدارنګه قدرمنو اورېدونکو، آسماني کتابونه د مور ارزښت ثبتوي. تاسې سورة قصص اوم آیت وګوري، هلته الله څه فرمایي، و اوحینا الى ام موسى ان ارضعیه فاذا خفتی علیه فالقیه فی الیم. الله رب العزت فرمایي، موږ د موسی علیه الصلاة والسلام مور ته اشاره وکړه
چې خپل ماشوم ته ته شیدې ورکړه، خپل ماشوم ته تای ورکړه، بیا کله چې له تا سره د فرعون لخوا د هغه د سر خطر وي نو هغه په سید کې وغورځوه. دا واقعه ما تاسو ته مخکې بیان کړې. تاسو د شیدې ورکولو صحنې ته وګورئ. الله رب العزت دا صحنه ولې ذکر کړه؟ الله داسې وایي ان ارضعیه. د دې آیت کریمه هدف دا نه دی چې د زوی په اړه په ویره کې شوه او هغه دې په سین کې وغورځوي. آیا د شیدې ورکولو امر اضافي خبره ده؟ نه، بلکه د شیدو ورکولو صحنه او د مور هغه صحنه چې خپل کوچني ته شیدې ورکوي په آسماني کتابونو کې ثبت شي او قرآن کریم دغه ذکر او یادونه وکړه، ځکه چې مور د الله رب العزت په وړاندې ډیر زیات ارزښت لري. نو درنو رونو او خویندو، تاسو د خپل مور په ارزښت باندې پوشی، د خپل مور په قدر باندې پوشی چې الله رب العزت ستاسو ژوند ښایسته کړي او ستاسو کورونه ستاسو لپاره په دنیا کې جنتونه جوړ شي. نو تاسو د الله رب العزت په وړاندې د مور ستر ارزښت په اړه پوهه او آگاهی ترلاسه کړي. ولې دغه ټول؟ ځکه ای مور جانې، چې ته د متعال الله د رحمت جسم او تصویر یې، یعنی بشر ستا په وسیله د الله د رحمت یوه برخه چې ښکته ځمکې ته رالیږلې ده، او ستا په وسیله د متعال الله نه نوي رحمتونه چې موږ تر لا اوسه نه دي موږ یې تصور کوو. د الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپلو میندو په قدر، د خپلو میندو په عزت او د هغو په ارزښت باندې پوه شو. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درن حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درن حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوسئ. رات گرانا کر ہر چاوی زمان مورے.